امریکی صدر ته پخپو باندې خپل اچي او په سترګو کې هغه سترګې اچي هغه لیډر مو پکار دی فضلرحمان صاحب کہ اسلام میں تو خواتین کی حکومت ہی نہیں ہے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اسٹیج پہ آپ کے ساتھ جو مریم بی بی کھڑی ہوتی ہیں کیا وہ خاتون نہیں ہیں تو آپ کس کو دھوکہ دیتے ہیں دا پاکستان تباہ شوی دے پدے کی غلاگانی شوی ڈاکی شوی ددے خزانے لوٹ شوی دی چاچی لوٹ کری ماں نے بھی لوٹ کری زمان لیڈر نے لوٹ کری تا اس سے ٹول راغون شوی ہے چا خلاف راغون شوی ہے زد عوام تا دویم کہ پدے خبر سو چکے دا چاچی سلویخ سلویخ کال حکومت کو او پا یو بل پسی بے کنزلی کولی یو بل تا بے بد رده بے مون خونه ویلی چی کلا نواز شریف ویلی چی زرداری سیب غل دے او چی کلا پیپل پارٹی ویلی چی نواز شریف غل دے مون خوزا نو ویلی پا یو بلی کسون اکڑا نن اگر دا یو بل مخالفین عمران خان تا مخالف دی تا دی خپل زلین تا پوسو که عمران خان پریا چی دا کارو کی دا وطن ٹکی بر سلام دا خپل مور اپلار نزیاد عزیز دے نو دا مقدمہ پا دنیا کی آیا فضل الرحمن سے استاد ملگری نواز شریف ہے مسلمان دا پارا ٹول ازمہ کے جماعت پہ راشا پا دے قرآن مانے لاس کے دو ظلم دا دلاس دم انشاءاللہ چھے مونگ دا خپل وطن و دا خپل پاکستان دا خزانے دا سے خیال ساتے لے لیکن جسنگ دا خپل کور و دا خپل جماعت انشاءاللہ ساتی